عليكم السلام. نادي يقولوا لي ضربتي شي غروبه كيروش مارش هذاك بنسق. نوت هذا سيندري واش راه غادي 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 متى جاي شورت. السلام عليكم غرور قلت لكم يا تكون ده ان شاء الله طول تشكر وطلي شوف كم فيديو غوري كل تواصل او دور طول تكون مير وطلي بس دوك كسوس كيفاش فاميلي جناس خبركم ودخلوا دابا كوشي على كل السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نن الحمد لله ميا طول كلي ولا وطول طول دوستان دي وميا رواتلي بشكر بني وخير ساوس بس كده بيل سراون كي بس نجدو يونيلي half an hour شده بودي ده وبعد طول تربورونا كنا بقولي دي جولي جولي أميرة او امجد علاك غراس مافرا شنو او اغا سعيد سجاد وزير اعظم رشد فاروق اسلم او بس زي ما برنامه بوندي اسما مو دغ ریکارڈنگ چیدا نشان دین کی او بس می ټول خیر سلام مخ کی چیدا کسون لورد دی سجد دی او خیر سلام کا بس دسی سو دو دورا چی ایجنٹ دے دو زون منی کیمرہ مین یما دو کیمرہ مین دے او دری جما خبر دے اینی ایمیا پر گرومون شکم دی بگی دا اینی ترین دوانو پر سمون نا ڈی گونا دو ڈی گونا دی دی بنے بشاڑو لیا چو دو دو گوڑے کے آخر سے آگے دو دو پل گوڑے رو ترہو والا دو گوڑی تب کس پل آگا کے دو پل گی دی ٹول چاہتا آگا کے کسا جو دی ٹول ہوتا کے پیسے السلام علیکم ورحمۃ اللہ
ایران هم لگه دی و با زخبل بل بل آتون لگه झरनों की
पुकारे हम सफर, सुनिए झरनों की पुकारे हम सफर। तेरे मिलने के लिए तरसे नजर, तेरे मिलने के लिए तरसे नजर। छा गई कैसी उदासी एकदम, तुम चले आओ पहाड़ों की कसम, तुम चले आओ पहाड़ों की कसम। हम तुम्हारी राह देखेंगे सनम, तुम चले आओ पहाड़ों की कसम, तुम चले आओ पहाड़ों की कसम। Oh, no, this
صبح جوایا کنه بس الحمدلله میا چکر در ودلی یو خیر سا ډیر خوستا زیره ماحول دو سره غلیما دو میرا وسره ده دو میرا وسره زمرا غلیما خو وا خبر کوم چې ټول می بونی او خبره ده چې دې بول ګیدرینګ میا بالکل ګیدرینګ دور بالکل صحیح خبره ده وا پتا کې ډیر مننه دوی به سره غلی یو دته چکر ته راغلی یو خو مونږه خه مړی و پړل ها او څه دې ځان بل کوم ها خبر یاره ام جی دا اختر اسلام ادا سي په زیو درې مونږه هغه لکه دې راغلی یو وینستا یو برګره به غریب نه جوړ نه دلا دامل گه زل گیاشا لگیاشا وای شروا وای شروا شروا او تیری دال جون کی خپل عادت نه مجبور نه Thank you.
ښار کنه پاملا یو زیره زما سم سکونه دی وګور نور ته پکې اچو نور ته چپیر کول وچو کوستا کول هلکه چکنی په وچه کنه چکنی دې دا ته لور شو نو نه ورې نه نه وله دو خواسي شروعات ده کسنګ شنو د خیر سره بس ویل سره غلی یو د وړي کېونه کې سمندر په غوړه باندې لګیره پروګرام ان شاء الله ډیر شره ونده رگولا لگا بس سيدة غور روزي بجي
بچو